ده هم انت لیدون که در مورد لیدون کو او د رادیو گرانه لیدون کو سلامونه او نیکی هیلی می اومانی درانه دوستانو ستری مستی په دې هنه چې ونه پر ټول دوستانو په خوشی او خوشحالی سره تیر شوی گرانه لیدون کو او گرانه لیدون کو دا هلمند تلویزیون او هلمند رادیو ده تاسو څخه دا پوهنې خپرونه ګوري او اورئ دوستانو په دغه خپرونه کې موږ د زده کوونکو سره د پوهې پر ارزښت د دې پر اړتیاوو د دې پر اصولو خبرې کوو او همدارنګه د مسؤلینو سره د هغوی په فعالیتونو او د دې پر لاسته راوړنو باندې هم غږېږو لکه څنګه چې تاسو معلومه ده په هلمند ولایت کې هم د کانکور ازموینه اخیستل کېږي چې سږ کال هم ورته دیش میر کسان د مسلمان په وینا کې یو زره پنځه تنه زده کوونکي هغه زده کوونکي چې د دولسم ټولګي څخه فارغ شوي دي هغوی سرتنام کړی دي چې د راتلونکي سې شنبې په ورځ به د دغه زده کوونکو څخه د کانکور ازموینه اخیستل کېږي. دا ځل مو دا خپرونه همدې زده کوونکو ته ځانګړې کړې ده. دغه زده کوونکو سره یا دغه مسلمان سره مو خبرې کړې دي د دوی په چمتووالي باندې چې دوی د کانکور د ازموینې لپاره څومره چمتووالی نیولی دی یا هم دوی تېر کال څخه کومې تجربې په لاس راوړي دي. دغه زده کوونکي وایي چې دوی د کال د پیل څخه بیا تر اوسه چې کانکور ازموینه رارسېږي دوی وایي چې د بېلابېلو لارو څخه یې په پوره ډول سره چمتووالی نیولی دی او دوی دا هیله هم لري چې دوی به وتوانېږي چې د خپلې خوښې پوهنځي ته لار پیدا کی. د دې د دې لپاره چې ولې ډېری زده کوونکي هغه کله چې د کانکور ازموینه ورکړي د نتیجې پاتې کېږي د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې دلته د دې لپاره پوره رهنمایي نشته یا دوی د کانکور د ازموینې سره پوره آشنایي نه لري نو ځکه نو دوی دلته کله چې ازموینه ورکوي کوم انتخاب یې غلط وي یا لوړ انتخاب وي نو دوی نمرې کښته وي. نو په همدې خاطر باندې دوی نشي کولی چې د خپلې خوښې پوهنځیو ته لار پیدا کړي او لوړې زده کړې وکړي. دغه زده کوونکي وایي چې نور زده کوونکو څخه هم غوښتي دي او هغه یې هڅولي دي چې باید لوړې زده کړې لاسته راوړي ځکه چې یوه ټولنه هغه وخت پرمختګ کولی شي چې وګړو یې ښه زده کړې کړي وي او په خپلو زده کړو کې جاري تللی وي. دا چې دغه زده کوونکي نورې څه غوښتنې لري او څومره د کانکور ازموینې ته دوی خوښ دي دا به د زده کوونکو د خبرو څخه واورو. هلمند کې هر کال زرګونه د دولسم ټولګي څخه فارغ زده کوونکي د کانکور ازموینه ورکوي. په دې کې په کم شمېر زده کوونکي د خپلې خوښې پوهنځي ته لار پیدا کوي. دا ځلې مو نننۍ خپرونه هغه زده کوونکو ته ځانګړې کړې چې د کانکور د ازموینې لپاره یې چمتووالی نیولی. دغه زده کوونکي وایي چې بېلابېل علتونه شته چې زده کوونکي نشي کولی د خپلې خوښې پوهنځي ته لار پیدا کړي. دوی وایي چې زده کوونکي په پوره ډول د کانکور د اصولو سره بلدتیا نه لري نو ځکه نشي کولی چې لوړو زده کړو ته ولاړ شي. دوی په هلمند کې د کانکور د ازموینې څخه خوښ دي چې په همدې ولایت کې اخیستل کېږي ځکه په وینا یې وړاندې نشوه کولی چې نورو ولایتونو ته د ازموینې د ورکړې لپاره تللي وای. زما نوم اسدالله او دې پروسې ته زه ډېر زیات خوشحاله یم ځکه چې دا زموږ لپاره ډېرې اسانتیاوې لري. په تېرو وختونو کښې به د دې ځایه محصلین تللی په کابل یا کندهار یا په نورو ولایتو کښې د شپې ورته کولې په لیلیا کښې دې ته به اسانتیاوې هم نه برابرې. نو په دا خاطر زه ډېر زیات خوشحاله یم چې دلته هلمندوال خپله په خپل ولایت کښې امتحان ورکوي هغه خلک پر دې باندې دلي هغه استادان ولاړ چې د هغو سره شناخت لري یا یې پېژني نو په زیات ورته خوشحاله یم. ډېرې زیاتې نه دي پوره خو بیا هم نسبتا تېرو وختو ته دا اړتیاوې یو څه پوره شوي دي. موږ د لوړو مقاماتو څخه دغه خواهش ارزو لرو چې د هلمند د محصلینو لپاره دوی باید ډېر کار وکړي د پوهنتون ساحت ډېره زیاته ترې اخه کړي نور هغه مواد هغه لازم امکانات چې د پوهنتون یو ضرورت ورته لري یا د هلمند محصلینو ضرورت ورته لري باید هغه ټوله زمینه ورته مساعده شي ځکه چې دغه محصلین د دې هېواد ستن دي دغه هېواد راتلونکي دغه محصلین دي
نو د لور مکمل څخه موږ هغه هیله ده چې د هلمند د پوهنتون ساحه ترې اخیستې او هغه لازم مواد ورته برابر شي او زموږ نورې ځینې غوښتنې مشروع هغه دي باید په نظر کې ونیسي. لابراتوار باید راته آماده شي، کتابتونونه باید راته جوړ شي، او باید میډیا هم زموږ دپاره آماده کړي چې زموږ دپاره د علمي خپرونې ولري چې د هغه ته به موږ زیات ګټه د دې کانکور دپاره موږ زیات چمتووالی نیول دي، خو بیا هم نسبت نورو ولایتو ته زموږ د هلکانو چمتووالی په دې خاطر داسې لږ معلومېږي چې دوی داسې لازم مواد نه لري، دوی زمینه نه درته مساعده مرد نور مکمل څخه دا غوښتنه هم لري چې زموږ لپاره کورسونه آماده کړي، چې په هغه کورسونه کې دغه د هلمند د دولسم ټولګي فارغ شوي شاګردان د دې کانکور د ازموینې لپاره وروزي، چې د هغو لپاره د تربیه شي چې په راتلونکي کې دي ښه نتیجه ولري او ښه پوهنځي ته کامیابه شي. د ټولې یو عمده علت یې دا دی چې عامه پوهاوی دوی نه لري، د دوی د کانکور د ازموینې سره بشپړ بلدتیا نه لري. په دې خاطر دوی داسې پوهنځي انتخابوي چې یا د دوی د لیاقت سره نه یې برابرې یا د دوی د نمرو سره نه یې برابرې. دوی باید کوښښ وکړي د کوښښ زیات په دې برخه کې باید وشي چې دوی ته عامه پوهاوی کورسونه ولري، دوی لپاره برابر چې په هغې کې درس ووایي او ټریننګ حاصل کړي. بیا په دې داسې یو پوهنځي انتخاب کړي د ځان لپاره چې د هغه لیاقت ولري، او بل عمده علت یې دا دی چې کم شپږ میاشتې یا درې میاشتې د مکتب فارغېدو کې باید د کانکور د ازموینې پر وخت دغه وخت کې دوی ته باید داسې کورسونه برابر شي چې دوی هغې کې درس زیات ووایي او په زیات درسو کې دوی تجربه پیدا کړي چې بیا په راتلونکي کانکور په ازموینې کې دوی کامیابه کېدل شي. او بل علت دا دی چې دغه محصلینو لپاره داسې یو دغه امکان برابر زمینه برابره شي چې دوی د کانکور د ازموینې سره ډېره بلدتیا پیدا کړي، لکه په تېر وخت کې چې موږ د کانکور یو امکان کوم په مکتب کې ورکړي، داسې یو نتیجوي امکان زموږ د عامه پوهاوي د لوړولو لپاره. الله متلی وخت سره زر داري خپل د ځانه سره ډېره زیاته جفا کوي چې دې وخت بې ځایه تېروي، په تحصیل کې ادامانه ورکوي او خپل د ځانه سره فکر نه کوي. دا چې چېرې د ده باندې وخت تېر شي په آینده کې ده ته معلومېږي چې ما خپل د ژوند څومره زیات قیمتي شی ضایع کړی دی چې هغه وخت دی. نو زه د هر محصل د هر شاګرد ته دغه خواهش کوم چې یوازې که سره زر دمې بې ځایه تېروي، زموږ هېواد ډېر زیات په پاته دی. مثلا که موږ وګورو جاپان او افغانستان په یوه ورځ ازادي ترلاسه کړې ده. جاپان وګورو د نړۍ پرمختللی هېواد دی، موټر مثلا هر شی جوړولی شي، موږ یوازې تن یوه قلم نه شو جوړولی. ولې دا چې موږ تحصیل نه لرو خپل وخت مو بې ځایه تېر کړی دی. نو زه د ټولو افغانانو څخه د ټولو هلمندوالو څخه د ټولو شاګردانو څخه دا هیله لرم او ارزو لرم چې خپل وخت بې ځایه مه تېروئ. څومره وخت چې په لاس درځي هغه د مطالعې لپاره مصرف کړي، هر شی بېرته راتللی شي وخت بېرته داسې نه سره ګرځولی. زما نوم زدهالله، زه د دې پروسې څخه ډېر خوښ یم چې هلمند ولایت کې دا پروسه اوس پیلن جریان لري او مخکې هم وه، خو موږ لږ د دغه امکانات نه لرو چې په هلمند کې دومره پوهنځی نه شته. پوهنځی د کمښت نه هلمند کې اوس پیلن درې پوهنځی دي. اوس تقریبا شپږ میاشتې په هیلې کانکور امادګۍ د زموږ مرکز کې امادګۍ ورته وویله. نو نور نوم کوم اغلی دی ورته پتلی دی په هلمند کې داسې هغه نه و، د زنیز مرکزونو د کانکور د پاره مې نظام په ګزین ترلاسه کړی. نو دا خو مې په نه مانی دا خو پروسه کار کوم زیاتې امتحان ورکړی و، د نتیجې پاتې شول ډېر تکړه تکړه شاګردان شي ټول دې نتیجې پاتې شول. دې علت په دې کې و چې زموږ شاګردان ته د کانکور د آمادګۍ په مورد کې معلومات نه ورکول شوي، نو دوی لوړ انتخابونه کړي هغه و چې بې نتیجې شول. موږ د پرو سکتال د خلکو نه پند واخیست، نو موږ کوشش کوو چې کته انتخاب وکړو، انتخاب وکړو. غوښتنه موږ دا غوښتنه د نورو ځوانانو په چې خپل تعلیم ته ادامه ورکړي او موږ خپل ژوند اساس خوښې تېر نه کړي، بس خپل تعلیم ته ادامه ورکړي. زما په نظر دا پروسه ډېره ښه ده. ولې پخوا چې به کله یو شاګرد د دولسمو په تاریخ شو هغه به تللی کابل ته مثلا مرکز ته به تللی، نو اوس که یو شاګرد وغواړي، یو شاګرد ډېر کوښښ وکړي، هغه کولی شي خپل په ولایت کې امتحان ورکړي او هغه پوهنځي چې د ده خوښ دی هغه ته انتخاب کړي یا کامیاب شي. هغه وخت یو محصل یا زده کوونکی کولی شي چې خپل له خوښ پوهنځي انتخاب کړي، کله چې دی کوښښ وکړي خپل په ځان باوري او لیاقت ولري، نو هغه وخت به دی کولی شي خپل له خوښ پوهنځي ته کامیاب شي. دی که په زړه کې یا په ځیګر کې شی ونه لري، مثلا دغه څه وايي تاریخ چې دغه موږ یو استاد یو دغه وښول شاګرد وايي تاریخ هغه نه ښکاري خپل په
لیاقت باندې پونځي ته کینه وبسنو که شاګرد لیاقت ولې هغه شاید امکان ولري چې خپل خوښ پونځي ته کینه تر ډیره هدا پورې موږ کوشش کړی دي چې ډېر څنګه مطالعه کړو هغه څه چې په مکتب کې زده کړی دي هغه به پونځم په درسي کې شاید چې د سوالي کې شاید چې موږ په ډېره هدا پورې کوشش کړی دي او باور یې په ځان کې کینه وبس خو زما په نظر که شاګرد په مکتب په دولسم یولسم اولسم سن کې هغه درسونه چې ده په کلکه سره مطالعه کړې او هغه درسونه د ټینګ زده کړې زما په نظر د کانکور امادګي هم ډېره ضروري ده د کانکور د امتحان لپاره او هغه د مکتب کتابونه چې ده په دولسم کې یولسم اولسم سن کې ده کتلې او امادګي ورته نه زما په نظر هغه بس کافي ده د دې لپاره یو د راهنمایي څخه دی ځکه چې غبانې د کانکور د امتحان په پروسه کې دوی راهنمایي نه لري لارښوونه نه لري که چېرې زموږ استادان د پوهنتون استادان دا راولا چې دا شاګردان ته د امتحان څخه دمخه یو راهنمایي وکړي نو زما په نظر هغه شاګردان چې زیاتره بې نتیجې شوي دي زموږ اورېدلي دي شاګرد شاید دولسم څخه تر دولسم پورې اول نمره فارغه شوی مګر دلته د امتحان د کانکور د امتحان کې دی بې نتیجې کېږي دا نتیجه راډیا ده چې دی راهنمایي نه لري مثلا که استادان دا ولایت د پونتون استادان یا په سیم کې د شاګردان ته راهنمایي وکړي چې د کانکور د امتحان پر کته دی چې څنګه هغه انتخاب انتخاب دی کوي په انتخاب کې خبر وو چې شاید چې دی خپل د خوش پونځي ته نه وي دا زما په نظر هغه شاګردان چې د ولسمه څخه پاره شوي دي او دوی اوس هم بېکاره ګرځي دا دوی ناهیله په دې خاطر دی وایي د دولسم سن څخه مثلا پر دولسم سن تر دی او نمرګان پاره دی او دوی چې کله د کانکور امتحان ورکې دي نتیجې شوي دي نو هغه شاګرد چې په ځان کې دونه لیاقت نه نتیجه به په پوهنتون کې کامیاب سم یا د کانکور کامیاب سم نو دوی ته به خاطر ناهیله دي او دوی په بازار او په نورو ځایو کې دغسې بېکاره ګرځي نو هغه وخت دوی تشویقېدلی شي دوی کولی شي چې د کانکور امتحان ورکیا لوري د ډاکټر لاسو کې کله چې دوی راهنمایي ولري او د تاسو استادان دا الله شوونه چې تراسو په دا طریقې د کانکور امتحان ورکړ دوی خپل د خوش پونځ د کنه دی غلی په دې چې تاسو په لري زیات څنګه نشه د دې سره د غوونه لري بلچاونه لري نو په تاسو په دې موږ په نظر کې چې کافي دی د امکانات پر تاسو موږ هم د دې د احمد دې تیر کال په جلسه او نیم کال کې فارغ شو او موږ اوس ترنده لسه نیم کال دی تیر کال موږ امتحان ورکړ چې متاسف نه چې موږ تر بخت یاري ونه کړل د نتیجې سولو او دا په پروسه کې په لمن کې دا ډېر شته د لمن دی نو لپاره ځکه چې تیر کال موږ مشکل او بیا نور ملګری او چې کله غوا کندار ته امتحان ورکوي هغه په لاره امنیت خراب او نور کې وی نو تاسو خپل معلومات او دا پروسه د لمن لپاره ډېر شته نو زه دغه باندې ډېر خوشاله شوم چې موږ دغه تر کار مو په خپل ودی دل چې موږ د هلمند ستوري واغ د نتیجې لاندې سره یعنی وز موږ سره دا تر کار مو بلاره په وزارت کې دي موږ سره څه ته مور د مې وڅ مونږ نه کېدل تر کار موږ بلاره وزارت له وړاندې خپل وکیلان مخدري تر غوښنه نه ودی نور خلک لا څه کوي دا د له تمو سره وخت تر وزارت ته ولاړ یو غاښتل بغار نه کړو حتی خو ځات نه نظر نه دونه هم دا چې دوی استاد لای کان نه صدا ته موږ وو په لکه موږ تاسو قبل تاسو ته امتحان ورکو او تیر کاز موږ امتحان ته ته نه ورځ تاسو ته تیر کاز موږ په لون موږ موږ پورم د جنودی را ته پورم د شمالي را ته سره ډیر تخت په دوري موږ وکړه ته په وزارت کې موږ وکړه دا پر موږ ډیر تخت کوي دا پر موږ تخت او پر موږ وتا او هاندا چې په منځ کې هغه خوا دي دا دربدري دا د نتیجې د څه موږ خلکو سره زرم دې بعد موږ دې موږ ته وصاف ولا نه راوي تاسو دې موږ باندې نه پر دا وګوري موږ ته وصاف ولا نه راوي موږ سره کومه کوته موږ خرج سره کومه کوته
مسجدين شوف كان مور د وزیر فاصله تعلیف خدا غوشتن لرو فوار وار توای دا ور توای دا ور توای چې مور ته زموږ حق راکړي زموږ ته د کومه کوسي زموږ خلک د لپان ټولې ته لاس ته نور د کو ته دلاره پیدا کی هم دا خو دوه سالم تر دې چې من د تاسو نه تر ورکې تاسو ته هم پردې دا خو ته تعلیم تر دې ما ته هم پردې خو د خوښ کو کې د نامور کړي د جلال آباد ته د نامور کړي د کندهار ته د نامور کړي د کابل پانتونه ته د نامور کړي نو دا څنګه عمل کو سر دې کی دا خو کښې څه معلومه ده چې د مور میرې څه همبه سر وو که ته ما یوې چې دوه نیم سوه نفر تعلیم تر دې ته وکړې ستا فهم یې در پوره کړي نو دا خو فهم نه دی اداره کړم باید موږ د دې سره دغه غوښتنه لرو چې زموږ خلک باید ډېرو پوهنتونو ته ورکړي موږ د دې لپاره ډېر چمتووالی نیولی تېر کال مونږ نیولی وو شش کال بیا نیولی دي کتابونه مو مطالعه کړي دي او د کانکور امادګي مو وویلې ده بس موږ بېخي چمتو یو خو انشاءالله به زما نوم عبدالستار رشیدی دی او د راتلونکي امتحان لپاره مې ثبتنام کړی دی زه د هلمندوالو دپاره هغه پروسه ډېره ښه بولمه د دې په خاطر چې کوم وخت چې موږ ثبتنام کوئ او یا د دې ځای څخه کندهار ته تللي یا هم کابل ته تللي د امتحان د ازموینې لپاره هغه زموږ لپاره ډېر مشکل و یخو بعضې ځینې ورونه دي چې اقتصادي مشکلات لري نه شي کولی چې هلته ولاړ شي او ځینې ورونه دي چې اقتصادي مشکلات نه لري نور هلته ترانسپورتي مشکلات دي او نور مشکلات سره به مخ وم نو دا چې دا پروسه هلمند ته راغلې ده او زموږ په خپل کور کې ده نو موږ د دې پروسې څخه ډېر خوشحاله یو او هیله لرو چې په دغه پروسه کې زموږ هلمندوالو ته ونډه زیاته ورکړه شي او زموږ شاګردان زیات کچه باندې لوړې زده کړو ته کامیاب شي خو ستونزې شته ستونزې به وي خو زه هیله لرم چې دا ستونزې کلي حل شي او د هلمندي ځوانانو لپاره د هلمندي محصلینو لپاره ښه زمینه مساعده ده او د دوی څخه مې هیله او ارزو دا ده چې دوی زیات بحث یا تعلیم ته توجه وکړي او زده کړې وکړي تر څو چې هلمندوال په خپل پښو ودرېږي او راتلونکي خپل وطن ته خدمت وکړي زموږ پخوا وخت څخه اوس د شاګردانو تعداد ډېر زیات شوی دی نو په دې خاطر کېدای شي ځینې شاګردان پاتې شي یا یې نمرې کمې او هغه خبره چې دلته د مور مایرې کم دی هغه ځینې محصلین وایي کېدای شي داسې حساب نه واوسي د شاګردانو دغه زیات یا یې نمرې کمې واوسي چې دوی پاتېږي یا بل حساب واوسي زما نوم عبدالفاتح دی او دا ډېره مفید او ډېره پرمختللې پروسه ده د هلمندیانو لپاره چې د دوی په کور کښې د ازموینې ځینې اخیستل کېږي او مخکې چې موږ محصلینو یا شاګردانو امتحان ورکوي په کندهار کښې هغه به پر لارې باندې ترافیکي پېښې وي نور مشکلات و شرایط سره خراب وه نو دا ډېره خوندوره خبره ده او ډېره زموږ دپاره اړینه ده چې موږ باید ورته امتحان ورکړو او موږ ورته ځان فکر سره یو خو موږ داسې مسلکي استادان په دلیسو کښې نه لرو چې هغه استاد شاګردانو ته داسې درس ورکول شي چې هغه دوی په کانکور کښې یې ښه نتیجه ورکړي او بل دا دی چې دوی باید اصل هم د کانکور د امتحان څخه مخکې دوی ته رهنما یا لارښوونه وشي چې دغه د کانکور دغه د رهنما د داسې طریقه باندې امتحان ورکول کېږي داسې انتخاب کېږي که چېرې دغه لارښوونې دوی ته ورکول شي ما په فکر دوی کولی شي چې یو ښه پوهنځي ته کامیابه شي اوس دا سیستم شاید مخکې دا تعداد ما شاګردانو ویل چې مخکې داسې یو رهنما شوی دی چې موږ د شاګردانو داسې یو ازمایښتي دغه راته اخیستې دي امتحان چې هغه ډېره فایده کوي د شاګردانو لپاره چې دوی په کانکور کښې بیا ښه نتیجه ورکوي بیا انتخاب سم کولی شي اوس ډېر شاګردان دي چې د نتایج یا د نمرې ډېرې زیاتې وي مګر انتخاب یې غلط کړي نو هغه ښه نتیجه نه ورکوي ښوونځي یې غلط انتخاب کړي زه خپله د یو محصل په حیث دا هیله لرم د لوړو مقاوماتو څخه چې دوی باید زموږ سره کلم دا د پوهنتون په موقعیت او پوهنتون ځای مشخص کړي اوس هغه لرې پرتې سیمې چې دي دوی وایي د درایي سره دي د پوهنتون لپاره یې ځای ورکولی دي ځای د محصلینو لپاره نو زما په فکر سره هغه ځای چې دي ډېر لرې دي او بل موږ نشو کولی چې هغه ځای ته لاسرسي ولرو ورشو نو دوی شرایط خراب دي بل دغه محصلین د شاد نشي کولی چې هغه ځای ته لاړ شي بېخي ډېر ازاده دی تقریبا په حدودو کښې ته 15 کیلومتره یا 20 کیلومتره د ښار څخه لرې دی نو اوس موږ موقتي فعلاً دغه در معلمینو ساحه ده چې موږ موقتي دا اوس دوم کال دی چې موږ په دغه ځای کښې موقتي ناست یو نو هره ورځ دغه جنجال دی چې ځان ته ځای پیدا کړي او څه کوشش وکړي چې دا خپل ځای پیدا کړي
کوم کې د اړوند مسولینو څخه غوښتنه کوي چې د زده کوونکو سره د مرسته وکړي ترڅو هغوی وکولی شي نور زده کړو ته لار پیدا کړي. یا زده کوونکي د نورو زده کوونکو څخه هم غوښتنه کوي چې وخت دې بې ځایه نه تېروي او هڅې دې وکړي ترڅو لوړې زده کړې لاسته راوړي. داهر منتر ایدون که درمان لیدون که او دا رادیو گران او لیدون که داوی دا زدکون که خبری که بیواکی نم دا خپلو درسن زخه دیر خوش و دا خپلو زدکلو تخه غم مخکنه زدکلو تخه چی دی دا کانکور لپار سن دا چنتوالی نوالی و او دیفا دیر بانیم خوش و بیوایی که وړاندې یې نشوه کولی چې کابل یا کندهار یا ځینې نور ولایتونو ته دوی د کانکور د ازموینې لپاره ولاړ شي ځکه چې هلته پر دې باندې ډېر لګښت راتلی او دوی دا توان نه درلودی نو دوی په دې باندې ډېر خوشحاله دي چې په هلمند ولایت کې د زده کوونکو څخه د کانکور ازموینه اخیستل کېږي. دوی نور هم دا غوښتنه کوي چې د لوړ پوړو مسولینو څخه چې د دې ولایت د زده کوونکو لپاره دي د زده کړې یوه ښه زمینه برابره کړي د لوړو زده کړو لپاره د ښه زمینه برابره کړي ترڅو دغه زده کوونکي وکولی شي چې دلته په اسانۍ سره لوړې زده کړې لاسته راوړي. دوستانو نننۍ پوهنه رڼا خپرونه مو همدومره وه. تر یوې بلې خپرونې مو پر لوی او بخښونکي خدای سپارم شي تیار یم.